راغلی خپل ټبر ته ولې بېرته نه یې تللی سبا بېرته ولګیا په زړو چارو تر مشوکو وتړلی په مردارو هر بنده ته خپل نصیب قسمت رسیږي په پردیو جامو کله څوک پټیږي له پردیو بڼو خیر نه دی چاوړی خدای ټپوس تاوس تاوس دې پیدا کړی هر بنده چې له خپل کام څخه جلا شي عاقبت به د ټپوس په رنګ رسوا شي. ډېر خوندور بیخي ډېر لوی پیغام پکښې و. جانی صاحب ستاسو پر ادبي ژوند او ستاسو پر ادبي هڅونو او پنځونو خو به د خیره په راتلونکي خپرونه کې چې په ژوندۍ بڼه د پښتو د لیدونکو سره غږېږو تاسې به ورسره وغږېږئ. دوی به ستاسو څخه پوښتنې کوي. هغه کلو تنده چې پخوا به ستاسو سره په پروګرام کې غږېدل او ډېر کلونه نه دي در سره غږېدلي هغه تنده به ماتېږي. د خیره دوی ته هم یادونه کوو چې که غواړي چې د جانی صاحب څخه مخامخ پوښتنې وکړي د جانی صاحب څخه مخامخ غوښتنې وکړي نو ان شاء الله پر راتلونکي کې به جانی صاحب په یو ژوندۍ خبرونه کې زموږ سره میلمه یې ان شاء الله که ژوند و. اوس به راسو بیرته پروګرام ته. تاسې یوه یادونه دا وکړه چې تاسې به خپل شعرونه لیدونکو ته اورېدونکو ته ویل د خپل پروګرام. تاسې خو ماشاءالله هغه نوم یاست چې افغان ولس لوی افغان ولس ډېر علاقه درسره لري. موږ به کوشش کوو چې ستاسو شعرونه د نورو مشهورو شاعرانو شعرونه د هغه چې دوی غواړي د هغو شعرونه راټولوو دا چکې خو موږ واخیستئ. نور موږ څه وکړو د دې خپرونې د لارې چې لیدونکي خوښ وساتو راجلب یې کړو راجذب یې کړو او هغوی ته دا پروګرام په زړه پورې شي؟ بس څه چې لیدونکي غواړي هغه واکړي او د بلې خوا څخه هغه څه چې تاسی دی دوه کو د پار مفید بولی او د هغو ته پام نه هغه باندې ول وروي مې چواتی او سوالو ته جوابونه ورکي او غوښتنو ته جوابونه ورکي نو پروګرام دا باندې په دې پوری کیږي چې هر څومره مو د اوریدو کو لري دوه کو سره تماس د عادي کوربه او د مېمانه په دغه باندې په هیڅ باندې نو بیتره پروګرام ته پورې کیږي چې دا خلک د خپل خبرونه خپل وبولي. زه له خپلې تجربې څخه ته وایم ما چې به د شاعرانو پر شعرونو باندې هر ډول انتقادونه وکړل هېڅ چا زما څخه خوانه بده وده بېرته به سبا راغلي بیا به یې بل شعر راوړی وو او اکثره اوقات یې راته ویلي چې په دې شعر کې بعضې نیمګړتیاوې دي که دغه ته یې بل اصلاح کړي. زما به کله کله هغه د خپرونې په مابین کې ورته پام شو شعر مې به مې یاداشت کړي خو نو دوی لیدلم هم نه چې زه شی لیکم دلته خو دا تاسې په تلویزیون کې خلک ویني هم نو هغه به مې یاداشتول بیا د سیلاب خصوصا ځینې شاعران یا نو آموزه شاعران یا نوي شاعران د سیلابو د قافیې یا د قافیې او د ردیف بعضې تکلیفونه لري هغه به مې ورته اصلاح کول. البته دونه ژر خو یې سره نه شي اصلاح کولی خو دا تر خپله وسه پورې به مې اصلاح پکښې کې راوستله. نو زما څخه اورېدونکي دغه ډېر راضي و ډېر خوشحاله و. البته له بده مرغه هغه پروګرام یې زما څخه واخیستې بیا داسې کسانو ته ورکړي چې هغه نه د شعر سره بلد ونې په ژوند کې دوه بیت اورېدلي وو دوی چې به پوښتنه جو وکړله نو بیا به هغو ورته ویله چې وبخښه زه خو شاعر نه یم زه به د چا څه پوښتنه وکړم نو شاعر نه یم بعد کله چې پروګرام ته راغلی خو ته باید شاعر اوسېدې چې شاعرانه پروګرام زه نه داسې هم نه سم جانی صاحب. نه نه ته خو نه یې ته خو نه هم خو دا خو په دوانو شاعرانو کې روښانه څېره یې جوړ اوسې. دا خو هغه اړه خو چې په کوربنو پورې اړه لري یا د کوربنو مسؤلیتونه ول چې باید څه وکړي هغه چې پروګرام ګوري یا هغه چې ګډون پکښې کوي هغه چې تلیفون پر لیکه پوښتنه ځینې کوي یا خپله پنځونه ورسره شریکوي هغو ته څه کول پکار دي د هغو دپاره مهم ټکي چا دپاره د ګډونوالو د لیدونکو د پروګرام د ګډون کوونکو د شعر ویونکو
ولکه وګورئ په صدقه نشي ورکولی په فرمایش نشي ورکولی کله کله به یې مثلا په پروګرام کې داسې شعر ووایه چې بیخي به دا اورېدل نو او کله کله به پروګرام ته ډېر ښه شعرونه اورېدل ته دغه ته اورېدونکو ته یا یادونکو ته فرمایش نشي ورکولی له بلې مرغه چې زه ستا څخه څه ډول شعرونه غواړم هغه دی دي چې تا ته فرمایش درکړي ځکه ته پروګرام ورته چلی ته به ده غوښتنې پوره کوې داسې نشی کولی چې خپلې غوښتنې په ده باندې ومنې البته دا ورته ویلی شي چې مثلا دا د تمرین ځای نه دي کوشش وکړي چې خپلو لیدونکو او اورېدونکو ته داسې شعرونه ورکړي چې هغه په اورېدلو ارزي د هغه په اساس باندې دوی مثلا د هغه څه یو قسم راهنمایي ترلاسه کړي د هغه په اساس باندې نور اورېدونکي چې تازه یې شعرونه شروع کړي دي د هغه څخه یو څه زده کړي کله کله به زما په یاد دي ریډیو ته به چایو ډېر اوږد شعر راغلی وو د سره څخه تر پایه پورې به مزه په کښې کې وه نه به قافیه په کښې کې وه نه بېشه لاب رعایت کړی وو ما ته چې بې وویل څنګه شعر وو ما ولا بس ما خامخ ورته ویلی چې چندانې مزه یې نه وو او هغه ملګري چې هغه چې زه به نه وم چې پروګرام به یې کاوه له بده مرغه هغه د اشعارو سره بلد نه وه نو هر ډول شعر چې بې اورېدي دي ورته لواه وه نو وسره دا چې ته ده ته واه وه وایه د هغه بل بېچاره چې هغه په شعر باندې خواري کړې ده یا په شعر کښې تجربه لري نو هغه ته هم واه وه وایه ده ته هم واه وه وایه د هغه څخه توپیر ورک شي نو ته مجبوره یې چې هغه چا چې خام شعر لیکلی په ډېرې جرأت ورته ووایه چې وروره دا شعر یو څه کار وایي که نورې څه دي او هغه چې ښه شعر یې لیکلی هغه سره یې وستایي کلمات یې وستایي ترکیبات یې وستایي طرحه یې وستایي استعداد یې وستایي ښایست د شعر یې وستایي نو یعنې زیاتره موږ داسې راغلي یو چې موږ خپلې غوښتنې پر اورېدونکو په لیدونکو باندې نه شو تحمیلولی بلکې د دوی غوښتنو ته به موږ ځوابونه وایو البته دا هم ستا کمال دی چې څرنګه اورېدونکي دې ته راولي چې ستا د پروګرام سره دونه دلچسپي واخلي چې مقصد هغه ستا غوښتنې اوتومات ور پوره کړي ډېره مننه کور مو ودان د پروګرام پر اغېز خو تر مخه وژغېدلاس چې رول یې څه دی پر ادبي وضع یا پر ادبي بهیر باندې څنګه چې تاسې د خپل تحقیق او شاعرۍ او پنځونې او لیکنې تر څنګ د پښتو ادب یو ښه څارونکی هم پاتې شوي یاست یعنې په راډیو کښې مو هم شاعران اورېدل د شاعرانو په شعر مو خبرې کولې تر هغه وروسته هم لیکل کوئ هم ګرځئ پر ولایاتو باندې تېر وارې چې افغانستان ته راغلي واست وګرځېدلاست خوست و جلال آباد و لغمان و کندهار مو ولیدل د عبدالله محمد په میدان وردګو کې په مشاعره کې ګډون وکړي په کندهار کښې مو ګډون وکړي په کابل کښې په کابل پوهنتون کښې مو د ځوانانو سره مجلس وکړي په مجموع کښې ادبي وضع د پښتو ادب وضع څنګه بولئ که د پښتو ادب څخه مطلب شعر وي لکه چې ما معموله په مشاعرو کښې برخه اخېستې ده نور یې نو داسې نه لنډ داستانونه اورېدلي دي نه مې نثرونه اورېدلي دي نه مې تحقیقاتي نثرونه چې البته هغه به دا محافلو کښې تحقیقاتي نثرونه چندانې ځای هم نه لري ځای نه لري هغه په سیمینارونو کښې لوستل کېږي که مطلب شعر وي د شعر په برخه کښې زه د یوه سپین ږیري شاعر په حیث باندې زه دغه راضي یم د ځوانانو څخه ډېر راضي یم زه داسې په جرأت سره ویلی شم بېله چې که تنفسي ویلی شم چې د دغو ځوانانو غزل چې زه اورم اکثر اوقات په دې فکر کښې کېږم چې وام کشکې ما لیکلی وای دا چې وګورم چې پښتو زه خپل مال بولم نو وام زه دا شعرم که په ما اړه لري یعنې دغه شعرونه چې زه د اتلسو کلونو شل کلونو پنځه ویشت کلونو دېرش کلونو شاعرانو څخه اورم زه بېله چې که تنفسي ویلی شم چې زیاتره غزلونه یې زما په وس نه دي پوره زه یې لیکلی نه شم او زه ماشاءالله ورته وایم نو که واته چې که تنفسي کوې نو دونه به ووایم چې لږ تر لږه په دغه سین کښې خو چې دوی لیکي زما بالکل په وس نه وه پوره او نه تنها زما په وس نه وه پوره زما د نسل د شاعرانو په وس نه وه پوره ما نه دي ځینې اورېدلي د شعر د برخې څخه زه ډېر راضي یم نن سبا ترجمې هم شروع شوې دي چې د ژبې د انکشاف لپاره د ادب د انکشاف لپاره ډېرې لازمې دي له خارجي ژبو څخه ترجمې په دې برخه کښې خو تاسې مخکښان یاست جهاني صاحب یوه یادونه او بله تاسې د شکست نفسۍ خبره وکړه
تاسو ویل چې په دې سیند کې چې دوی لیکي زه به خپلو همزورانو ته د ځان په شمول زلمیانو ته یوه خبره وکړم چې تاسې کوایاست چې دوی په کم سیند ښه شاعري کوي نو ستاسې هغه شعرونه چې دا مهال هم پر ژبو او پر زړونو دي چې هغه وخت کې تاسې په کشرتوب کې ویلي دي فکر نه کوم چې اوس دې هغه د ډېر پاخه سیند شاعران ولیکلی سي دا د مستو پسرلی دي شعر فکر کوم تاسې په ډېره ځوانۍ کې لیکلی دي په دې خاطر به نشي کولی چې په هغه شرایطو کې چې ما هغه شعر لیکلی دي هغه شرایط اوس نشته خو هغه شعر د خپلو اجتماعي شرایطو محصول یو شاعر د خپل ماحول شرایطو ته انعکاس ورکوي نو ما د هوا په شرایطو کې لیکلی که شرایط تراژید بولي خو ډېرې سترې پنځونې شاهکارونه په تراژیدیو کې پنځېدلي دي دا مهال هم شرایط ستا د ادبي پنځونو دپاره جهاني صاحب یعنی تاسو که بیا هم زه وایم چې ځوانانو ته دا کریډیټ ورکوئ یا ځوانان په دې ستا یاست چې په کم سیند ښه شاعري کوي او وایاست چې تاسې هغسې شاعر کله کله نسي لیکلی باید دا یادونه هم وکړو چې ستاسې بعضې شعرونه فکر نه کوم چې بل چا دې په هغه انداز او پر هغه لار هغسې شعرونه هم ویلي مگر ناولونه او نور نثرونه ترجمه کیږي د ترجمو لړۍ خورا ښه روانه ده دغه څنګه زه وایم او نور د کتابونو د چاپ برخې سیمینارونه او نورې غونډې او نورې ټولنې چې دا مهال د هېواد په بېلابېلو برخو کې او په لر او غوره پښتونخوا کې دا مهال شته ټولې څنګه ارزوئ ټول کرار کرار غوړېږي او سمېږي د شعر په پرتله نه دي له بده مرغه شعر برخه ډېره زیاته درنه ده که څوم زه پخپله په دې عقیده نه یم چې شعر مو باید په پښتو ژبه کې زیات شوی دی شعر په هېڅ ژبه کې نه زیاتېږي د جهان غنیترینې ژبې و ډېرو ترینو شعرونو ته ضرورت لري هېڅ ژبې په هېڅ شرایطو کې نه دي ویلي چې شعر بس دی راځئ چې نثر ولیکو شعر شعر دی نثر نثر دی زه د شعر څخه راضي یم دا نه وایم چې شعر ډېر شوی دی فقط وایم چې د نثر خواته توجه کوم سره ده او البته علت یې ما په نورو مصاحبو کې هم ویلي دي چې اکاډمي له منځه تللي دي پوهنتونونه له منځه تللي دي کتابخانې له منځه تللي دي استادان وژل شوي دي استادان کراره شوي دي اوس نوی نسل استادان لري پس ته روزل کېږي او راځي به خلکو ته به ریسرچ وشي خلکو ته به ترجمه وشي خلکو ته به تحقیق وشي علم به زده کړي او ځوانان به د مطالعې سره بلدېږي د زیاتې مطالعې سره د ژورې مطالعې سره به بلدېږي او د نثر خواته مخه کوي ژبه یوازې پر شعر باندې تکیه نشي کولی دا فقط یو ټایر دی په هغه باندې عراده حرکت نشي کولی نو د دې تر څنګ باید ناول وي باید لنډ داستان وي باید ترجمې وي باید علمي او تحقیقاتي اثار وي شعر وي نو داسې یو د غلام بسته جن جوړېږي چې ژبه هغه ته بیا ضرورت لري او ضرورتونه یې پوره کېږي یوازې شعر یې ضرورت نشي پوره دغه اوسني څه چې امکانات چې په ټوله سیمه کې یا د نړۍ لاسته راوړنې دي چې هغه برېښنایي رسنۍ دي هغه انځوریزې دي هغه غږیزې دي هغه ویبپاڼې دي آنلاین دي یا پر لیکه رسنۍ دي د دغو ونډه د ادبیاتو په برخه کې بیا په ځانګړې توګه د پښتو په برخه کې څنګه بولي آیا دغه انقلاب یا دغه برېښنایي اوښتون په دې توانېدلی دي چې پښتو ادب هم د ځان سره واخلي البته دا چې تاسو برېښنایي اوښتون بولي د ټولو ژبو سره یو علم مرسته کړې ده خو پښتو ته البته دا شی یو څه راوخت راغلی دي مثلا دغه تلویزیون چې نن موږ تاسې په هغه کې داری مرکه کوو د پښتو تلویزیون که دغه ده یوال صاحب دي دغه نوی برکت نه وای نو دا تلویزیون به موجود نه وای طبیعي خبره ده چې دغه تلویزیونونه دي لکه څرنګه چې ریډیوګانې برخه لري دا د
da pe tășvicu pe tărivici, dacă ras televizor pe la barhalării, dacă ras computer barhalării, aga irtibat, ce ta pe fa pe miaște nu s-o e caiemă vărăi, uși pe cap ce eu bătân că se e caje de Australia, să vătăr Canada, vătăr Afganistan, vătăr Pakistan, pori, pe sărhau mărgării pe eu, clic bani, te nu da cu tăbii